اوکي نا پا کا چاینو ها سر سر يو سوري يو پينزمنټ او وېټو کېلته بجلی لاړا کنه ها سکرین چدي نو هغه جنراتور لګي يو پينزمنټ کې دان نه د صاحب د صاحب د زبادا ریکارډینګ سوری فار انکنوینینس سر نو داس اوکې من اوکې ما ته وایې که سکرین دې تنه کړې او یا اغه ښاې سلاید شو ها چې سر ښاڅه اوکې مننه نو the doctor for example from saeb au stashtol duramanana che pade tumra lantang wak kemo da harz rajol ple au the talk the seminar mukam rajol akna au the university of buner duramanana au the students duramanana chiralo mung sara pade ki shirkat kai no madas 8 ko چې د ماډرن فزکس چې کوم تاریخ ته پای کې غټ غټ پڑاوونه چيلي هغه باندې با لغونتا اوره گیږو دا د سېمينار دوه مقصد دي یو دا چې د فزکس ټګم هټ پڑاوونه یې داغینز د کړوکو او دویمه دا ده چې د مونږ چونګې پختنوت سره خپل منس کې خبرې دي نو چې په پختو کې نه دا وسنګي څنګه سداکلته کې دیشي بیا د پښتوچې کوم ادب دی د پښتوچې کومه خبرې اغه مونږ څنګه د نوي دور د ماډرن فزکس یا د ماډرن ساينس ټیم سټیکم دی د غي موضوعات او نه خپل ژبه له یو بل سره څنګه تړون جوړول شي پدې کې ترڅو چې دا آ... سکرین دا غلري کمه ا دا وزلت نن ها دا تاسو تپاتره چې ماډرن فزکس نن مونږه ینو چې مونږ د بلک هول تصویر چې کوم دی هغه وینو د بیگ بینګ چې کومه تھیوري ده چې وسمه کوم ځای تر رسیدلیو چې یونیورس چې کوم دی هغه د یارلس بلیناکالا یا تقریبا سوارلس بلیناکالا جوړ دی یا د لارج هډرون کولایډر چې کوم کیسه مونږ اورو چې hegs was on discover show ya the salam ya the weinberg che kam theory da aga yad the james whip uh, ki si che mungawro che da kainat pa bara ke mungta newi newi malumat ra kai no da the modern physics che kam cutting edge da newi da ra khabari di da mung pa popular uh, books ke mawro او دا مون په ویډیو کې په سوشل میډیا باندې مورو او په ټي وی باندې مورو خو هغه د خیبر سې خبره وې دی مې د مقام ته چې خیبر را رسیدلې ډېر پرवते پاسېدلې ده په لار کې نو مون ګورو چې کوم پلاونه دي چې دا غې نه مونږ را تیر شوي یا انسانيت را تیر شوي دي چې د مقام ته را رسیدلې کم ته چې مونږ مونږ ماډرن فزکس وای نو د ماډرن فزکس خبرې بکو او لاولو دلتا س تاسو سره دی پخوانی یونان چې کوم د کائنات په باره کې تصور دی اغه د سره لک شریکومه زکه چې ډومبه پړاو مونږ خبره کو نبي پاکه چې مونږ خبر یو چې ډومبه پړاو کلراره د کائنات په باره کې چې کوم دونیم زره کاله دوه زره کاله په خو د کائنات په باره کې چې د یونانانو کوم تصور او هغه داو چې زمکه په منسکدا او سپوک مې او ستوري او سياري چې کوم دي د دې زمکه نه چاپېره ګرځي د دې ته به جوسنټریک ماډل وې دی د یونیورس په دې کې دوا اهم نمونې دی یو ارستوتل دی کوم چې د حضرت عيسى نا تقریبا نا سالور سا وکاله مولان دي 1300 وې او په دې کې یو ټالامې دی کوم چې د حضرت عيسى عليه السلام نا تقریبا یو نیم سال کال وروسته پوره 1300 وې نو ټالامې دا ماډل ډیر زیات پیاوړې کو ډېر ډېر مضبوط کو او هغه پکې چې کوم کې د ماډل کې مسالې وي نو ټالامي پکې اپي سائکلز دغه کړو انټروډوس کړو یاره وي په جندل چې سیاره چې کندی په مدار کتابي خو په مدار کې بیا په سرکل کتابي یعنی په سرکل کې سرکل دغه بنګلۍ تچې یو بنګلۍ تچې نور بنګلۍ وای شي دا ریته اپي سائکلز وي نو دا قاعده تصور دا و چې زما کومهマンス کې دا او هر سیسټم موږ نه چاپیره چورلی دټابېټ جوسن ټریک ماډل ویلی دا دا ماډل تقریبا سوار لس شپږه ستو کال او چلیدو نو نن موږ پته راچې دې ماډل کې ډیره غټي مسلې دي خو بیا هم شپږه ستو کال او چلیدو نو تاسو ته دې نه دا اندایيږي چې کله یو غلط ماډل یو ماډل چې پای کې دې مستونځي اغه خلک دا کې دی په تور واخلې او ډیره موده چدیږي شپږه 100 کاله ډیر وخت دی اولمبي ځل باندې چړومبه پړاو راغی کله چې موږ ماډرن فزکس ستوویو غیت داخلي ګو کلاسیکل فزکس نو دغه دور چې کوم دی دا تما ورکړې دی نو اولمبه پړاو موږ دځمکمنځي ماډل نه لمرمنځي په پلو لار شو یني دجيو سنټریک نه هلیو سنټریک هلیو مرته وي نو دا دور چدی دی ته په لٹریچر کې وی کوپرنیکن ریولوشن یعنی هغه انقلاب چې د کوپرنیکاس ناس ستارت شو نیکولاس کوپرنیکاس کوپرنیکاس یو انقلابی قدم واغست او هغه چې کوم د 14 سو کالو نه موجوده یو ډیر مضبوط ماډل جو سنټریک هغه چیلنج کو او هغه دا اول په دې باندې هغه کتاب ولیکو ا په پینزل لسوا او درې سلويخ کې کی دا کتاب چاپ شو خوده کتاب چې د چاپ کاونه د داولې چې دا کتاب به ترغه پورې نه چاپ کوي تر سو پورې چې ز مړ نه ما نو د تا مارګل د غونټه مخ کې کی دا کتاب چاپ شو دی وجه سوال دا غوړه دعوه چې د عیسايت چې کوم د وخت دورا و ډیر زوره ورو په یورپ کې اغوي چې کوم دی نو د دې خبره سره اختلاف لري د ارستوتچيک ماډل جوسنټریک هغه په اسايت کې ډېر اهم نو په دې وج باندې د باندې د کوپر د پټوی یاره چې په مابا نه د کوپر پټول هي او مابا مرکی د اساي موليان نو په دې وج د د کتاب د چاپ کولو نه منکړی تر سو پورې چې د مرنو نو دا دا ورچکم دی کله چې کوپر نکس دا کتاب ولیکو دا کتاب نوم دی اندر ریولوشنز اف اندر ریولوشنز اف دی سیلیستیل سفیرز سیلیستیل څه ته وایي سیلیستیل اسماني نو اسماني غونډاری چې کم دی مطلب سیاره او ستوری چې کم دی دا ریولوشن یعنی دا ریه تاویدل اسنګ په اسمان کې ګرځي په دې باندې دا, دا کتاب لیکلیو دا کتاب چې کوم دې د دوه تر منګه د رینیسانس دورم ویل شو ځکه چې په یورپ کې چې کله رینیسانس شروع شو, شو. رینیسانس مطلب دا لري دوباره یورپ خپل ځان راجواندې کو په دغه دور کې دوی لاړه او د پخوانی یونان چې کمیلیکنی وي هغه را خپل کړی د ارسطو د اپلاتون د سوکرات خبرې دی وا پاس را جام دی کړې خپل خپل ژب ته راوړلې او د دره نزول علم په بنیاد باندې دی نوی اډانا او درووله نو په هغه کې د کوپرنیکس چې د کم کار دی دا د رینېسانس سره بالکل پدغه وحکې کیږي خو ماډل ته تاسو نه تاسو کړې سټډنټس ته چې یورپ چې کله د ثیورو نراوزی نو واپس خپل فاونډیشنز تا کمپاونډیشنز تا پخوانی یونان تا او زړی لیکنه د ګریک جبه نه راळी خپل خپل جبه ته نو چې پورتا نه کله رینیسانس کوي نو دا دی کلاسکس بسې هغه کمه لیکنه دی پخوانی او پکمې جبه کې دی چې هغه تمږه ملاسوره سي او مونږه په هغه باندې نه وي اډانه جوړوکو خا ورپسې جکمه پدې پړې پړې هم به پړاو کې چورو ورپسې کم کاسته هغه گےلېو دے گےلېو ا داتس یو څوک ارونه چې کوم دی دا اوکلته ډېر زیات ا هم د ساينس په پرمختګ کې یو خو هغه ټلسکوپ چې کم دے موجودو په ټلسکوپ باندې بخلکو ا سره ونه بوټو زناور ته کتلو ا پړوم به ځل باندې گےلېو د ټلسکوپ مخه چې کم دینو اسمان په لاوکا پر د ان بیسل باند کې لېلې ولې د چسپګمای چې کوم دا د دزمکې نه بدله نه دا د دزمکې په شان د خارو خېګو نه جوړه ده د ګلېلې وله مخ کې خلک دا تصور کاوه چې اسماني سيزونه بدل دي د بدلې سيزونه نه جوړ دي او زمکاني سيزونه بدل بدل دي اسماني سيزونه تبې سیلیستیل باډیز ویلې او زمکاني سيزونه تبې ټیریستریال باډیز ویلې نو چې کوم چون کې اسماني سيزونه بدل دي نه د اغیره لپاره قانون هم بدلی و و زمان زمان او ګلېلې په لونبي زل داولي دل جنا سپوګم همز هم د زمکه پښان د خاور خېګونه او د ګټونه جوړاله ا په لونبي زل باندې د مشتری سپوګمې ولیدلې او د سیارو خو ځختونه په اسمان کې سیارې څنګه ګرځي د یی کچ مې چوک او د چکم د کوپرنیکس چکم ماډل په اړ باندې ننګو کو ننګي څنګه وکړو د یو کتاب ولیکو په اړ کې دا وره چې کوپرنیکس صحیح وایي لمر په پا مانسکې پکارده او زمکا نور او نورې سیارې د اغنه چاټېره ګرځي دا خبره د ایساید په مليانو باندې خونه لګېده او ګیلېلو باندې چې کوم ده مقدمه وکړه په مقدمه کې د تدا او په د باندې د یوکېس مده کوپر په ټوله کې ده او د تېدا ولې چې دا به موږ موږ کو ترخه خبره وانه وړې نو د عدالت کې د خبرې خبرې انکار وکړو او وی دا نو نو وی لچيره ا خو چې کړه د عدالت نو وته نو په دا وخت کې د روایت د کیسه دا سيوي چې د زمکه د خپلې سي پرزمکه باندې راو بغوله چې زمکه خو ګرځینو ز څنګه وې مشه دا په ځای ولاړه کرا نو د ساينس پر پرمختګ کتاب څو ګورې خلکو ډېر قربانې ور کړې دي د دینه پس د دی مړخونکو خو فکر کې نظر بند کو نو وې د وفاس مکه خلوب نشوي زمہ د ریوینمو اور کڑی زړګو دی ها دا چې کملمبه پړاو دی د راوراسی تر نیوټن افوره په نیوټن باندې د دې چکم یو کنکلژن یو نتیجې ته ورسی او د ټول د دنیا د ټول د مشهور کتاب چې پرینکیپیا نوم یې دی د نیوټن په دی باندې ختم شي د لومبه دور د کوپرنیکاس نو شروع شي او په نیوټن باندې ختم شي پدې کې ټاب کې نیوټن درې د خواځک قانونونه ورکړل تري لاز اپ موشن او یو لاب ګریویټي چې هغه ډېر زیات چې کم دی نو کیسمه انقلاب راوسته پدنیه کې کمتجمګه انډستریال انقلاب وایې د شو صنعتین انقلاب نو او ان سانچې کم دی نو دا دی یوګه شو چې سپوک مې توخیځه دا ټول د نیوټن د قانونونو پو پ مټ باندې دا کارونه شو په دې کتاب کې د سائنسی تغلاړم او ټاکل شي سائنسی تغلاړ سره بلکې په دې دور کې نور کسان چې کوم دی خماندي دلته ذکر کړي فرانسیس بیکندې ډیوډ هیوم دې نور فلسفوریزم پکې برهاغستل د چونکو موږ د ماډرن فزکس خبره کوو نه مازه کا صرف فزیسس دلته منشن کړی نو دا دور چې کوم دی ډومبه پړاو د پ نیوټن باندې ختم شید کوپرنیکس نو شروع شي اوپن نیوتن ختم شي ووس نیوتن چې دا کتاب ولیکو دا څلور قانونونه او دا د کلکولس د به خدمت میتېمټیکس یو نوې برانچم جوړ کو دي هغه وخت د سلی رښتوکالو چې دا, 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 دا کار وکړو نو سټډنټانو ته دا, دا وایم چې په دې عمر کې کلفی تاسو د شلو کالو یا د دتله سو شلو د سپینځيشتو د دېر شو کورې نو دی واخ کی تاسو په وجود کې ډېره تازه انرژي نو پکا دا چې دا انرژي تاسو پکار راولای او دا سه نیو نیو کارونه او کیسنګ چی نیوټن خو نیوټن نه چاته پوسو کچېرا دا تاسو کم کارونه کلی دبل کسکولې شي کني شي نو دا وېل چې هر کس دا کار کولې شي خو کوم عمره مهنته کوي نو دنه تاسو په ټلګی چی نیوټن ډېر زیات مهنت کوي صرف جینیوس نه مهنت فلم ډېر کاوه بل په دې دوران کې یو بل پرګرس روان دی کوم چې موږ کلاسیکل فزکس وایو نو دا د ورته کنده په دې کې د دینه پس د نیوټن پس د بریښنا یا د الكتريسيټي لاس جوړ شو او دا د لاس چې کوم کمپایلیشن دی کوم اخیری شکل دینه هغه ماکسویل دی لورکو په اتل لسو 50 پهتکه ا په 50 پهتکه او د خوځخ قانونونه خو نیوټن جوړ کړو او دا چې کوم دینه دا و دی شو په شپاړه سوا پینځه پینځه ته کې او د ټاپز ایکسټری کم تکم تر موداینامکس وایو دا په اتلس سوا پنځوس کې چې کندنه یو قسمه جول شو ته دغه پوره مکمل شو نو د دغه ته چې کوم دی تولګیتا ماکسولز کوېشنز ا نیوتن لاز او تھرمودینامکس لاز دې تمنګ سوا یو دې تمنګ کلاسیکل فزکس نو دا د نور لسمه پهړۍ تر نیمایي پوره کلاسیکل د چکم دي کلاسیکل لاز مکمل شو اوس دویم پړاو شروع کیږي د ماډرن فزکس په دغه کې په تاریخ کې او دې دویم ته پړاو ته موږ له شي د کوانټم انقلاب نو دار کله شروع شو دا ال شروع شو کلا چې خلکو کلاسیکل فزکس راوارېسته او هغه د لیوار د بتاینا چې کم رڼا خيجي کلا چې لیوار په بتای کې کویله ګرمه کی او اوسپنه هغه کې ګرمه یې مستاسو خیالي هغه اوسپنه چې کم ده م... نو پلومبای کې تورې بیا چې لګه ګرمشي نو بیا سترشي بیا چې لګه نور ګرمشي نو زیاړ شي بیا چې لګ نور غرمه شي نو شنه رانه تخېږي نو دا یو مساله چې ساينس په هغانو په کار کا او چېرې په کم ټمپریچر باندې به با د وسبننه کم رانه اوځي نو دته یو قسمه مونږ ویل شو چې دا د بتای مساله ده یا د تنور مساله ده چې تنور ګرميږي نو مختلف رنگونه په مختلف ټمپریچر باندې ولې اوزي او څومره رانه پس عمر رانکي راوزي سمر انرجي نو دا چې کوم دے یو کسما ایکسپریمنټل گراف دے چې کله ته د تنور نرانا هي جی او د اغه د ویولنګت او د اغه نرانا د انټنسټي یا سمر نرانا تی راوزي سمر انرجي تی راوزي دای په مس کې گراف جوړ کې نو دا اکټا ایکس ایکسپریمنټل گراف مله آیويږي دا کلاسیکل فزکس شتاستما کوم او خور دلتا دا فزکس ناکامه شو د دی فزیکس یعنی ته حساب کتاب وکې نو ته دا گراف ملایوي او دا گراف د اکسپریمنټ سره سم یې نه خري نه دا په بل مخه روان دي نو دغه دور کې پلانک چکم دي په نور لسوا کې یعنی د شلمه په پیړې پښورو شروعو کې د یو نوی ائیډیا ورکړه چې انرژي چکم دا د دې بدلون چکم دي نو دا په کوانټا کې کیږي اچ نیو یعنی انرژي چکم دا د بهاو چکم دي د یوز ایز نبلتا دا په د چپو په شکل کې نه دی بلکې دا د ضرورت په شکل کې دی او د دې دا مسله حل کړه د هغه ډیټیل ته خو نه زه خدای کوانټم د دې خیال سره دنیا بدل شوه څنګه بدل شوه د اټم په دنیا کې لوی انقلاب راغی د مثال په توګه باندې پلانک خو په دې تنور مسله حل کړه چې تنور نه سونې انرجی وزي یعنی تھیوري او ایکسپریمنټیبل سره سم یو خور د دې نه پوس اينشټاین دا ائیډیا راو اغستا او د فوتو الکتریک مسلې په حل کا فوتو الکتریک افیکټ څه شه ده کله چې تاسو په اوسپن باندې رڼا واچې نو د اوسپن نه الکترونوزی خو په هر فریکوئنسی باندې نهوزی دا مسله علا حل شو کله چې اينشټاین د پلانک د کوانټم اډیا راغست او ولې چې رڼا چې کم د د وړو وړو ذرو نه جوړه ده او کله چې دا رڼا په اوسپن ولګي نو دا یو د رڼا پېکټ چې کوم ده اغه الکترون د دې سيتي کور کې څنګه چې یو بالبل بالد کې کوي او د پیکټ په دي الکترون کې جذب شي نو الکترون وزي دا فوټو الکتریک افیکټ وي نو دا په کامیابی سره حل شو بل ترپته چې کوم دینو د اټم د ټیکاو مسله چې دا اټم ولې ټیکاوه دي یعنی اټم کې سټیبیلیټي ولر دا نو به هر چې کوم دینه دا کوانټم دا ائیډیا راوغستا او د اټم د ټیکاو مسله په حل کړه بل تراب تک کامټن چې کوم دی هغه په نو لاسو شل کې د اټم د کوانټم د مسله راغسته او د کوانټم د کامټن سکیټرینګ مسله په حال کې یعنی کله چې یو فټان راشي او الکترون سره د غره و هي نو الکترون په یو لړ شي او فټان په بل لړ شي او د فټان په ویولنګ کې کوم फरक راځي هغه کته دا اسوم نه کې چې رڼا د فټانز نه جوړه ده نو به تا کیلکولیشن نه شي کولای نو د کوانټم د تصور سره ډیر ډېر کامیابی خلکو ته په لاره اسرهاله دا ټوله مسالې حل شو کېم چې دلته ما خود لیلی نو د کوانټم ائیډیا یعنی پکلاک کړه خلکو منله د سره د کوانټم تھیوري جوړ شو یا کوانټم مکینکس څنګه وایو په دې کې دوه غټ نمونه دي یو هایزنبرګ دی او یو چې کوم دی شروډینګر دی نو هایزنبرګ په نور لسو پنځیش کې د کوانټم د ائیډیا راوړستا او د دینې یو باکې دا مکینکس جوړ کو یعنی لازي یو یو تیوري جوړ کړه او شروډينګر په نور لسته شپګیش کړې ان یو تیوري جوړ کړه دا هایزنبرګ غا تیوري ته مونږ وایو میټریکس مکینکس او د شروډينګر غا تیوري ته مونږ وایو ویو مکینکس اوس دا دواړه په خپل کې یو بل سره سمې خوري خلکو بیا دا او کتل چې دا دواړه تیورياني یو بل سره یو شان دي یعنی بانا یا شکلې بدل بدل دي خو یو تیوري ده نو دا د کوانټم مکینکس چې کوم کوانټم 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 مکینیک سوایو دا په دغه دوره کې جوړ شو دا د دویم پړاو کې سا لته راوڼه ده په نور لسوا ویش کې بیا بساینس بوهان او ورونډه کې جرګه کېږي پبرسلسکی د ایتالسالو کانفرانسوي نو په دې کې تاسو ګورئ چې اينشټاین ناس دې آ... لارنس دې ما مادام کیوری دا کار پلانک پکناسته او شرودنګر دے او پاولی دے هایزنبرګ دے دا لوئل ساینس په وړانده ونشي وی دي په سبن وړانده ونشي وی دي په دې باندې وړانده ونشي دا نوې فزکس چې موږ جوړ کو کم ته کوانټم تھیوري وای چې د ډیټیلز دي د دې کانسیکوئنسس دي د دې نتجبه سي او د دې انټرپریټیشن و سي یعنی څنګه بد دی د دې د دې نوي فزیک سماناده د عام ژوند لپاره د مونږ د لپاره د کائنات لپاره د پدې باندې باسونہ په دې کانفرنس کې ډیر مشهور کانفرنس دی اوس په دłem پڑھاو کې یو بل انقلاب راځي چې اغه تا مونږ وایي چې د زمان او د مکان په تصور کې انقلاب راغی هغه څنګه هغه د هاوتش اينشټاين چې کمډنو ریلیٹیویټي جوړ کړ په دا ډول ورکه پنورلساو پینځکه ان اينشټاين دوه کارونه وکړو پنورلساو پینځکه پنورلساو پینځکه اينشټاين د کوانټم تھیوري راوړستا او د فوټو الكتريك افیکټ از اېکسپلین کو په دې باندې په دې باندې د اينشټاين د نوبل پرایز میلا شو کو پنورلساو پینځکه اينشټاين یو بل کارو کو او غېته سپیشل ریلیټيويټي سپیشل ریلیټيويټي چې کوم دا دا اینشتاین ویش از خو د مایکلسن مورلي د Eksperiment نه نه خبر د دا داغه یو داوله خو په اتل سوا و اتیا کې و Eksperiment شی چې کوم ته موږ مایکلس، مایکلسن مورلي Eksperiment وایو په اری کې اې داو که د دا رانه رفتار چې کوم دی اغه د کتون کې د رفتار سره نه بدلی گی. یعنی کته در اړه په لوروانی او کته در اړه نه لري رواني در اړه رفتار په هر ساله یو شان کچ کوي دغه خبره د اينشټاين په تئوري کې یو پاسچوليت دي چې در اړه رفتار د حرکتون کې د پاره یو شاندي او د سپیشل ریلیټيويټي بل پاسچوليت ده, ده چې د فزیک کانونی شکم دي د په کار د حرکتون کې د پاره یو شاني نو دا یو نووي انقلاب راغې د دې سره د وخت تصور بدل شو چې وخت یونیورسل نه دي اپسلوټ نه دي کنا کله چې په یو روان سړید باندې یو ګنټه یو کار په یو ګنټه د یو روان سړید لپاره یو کار په یو ګنټه کې ختميږي نو د ولر سړید لپاره کار په یو ګنټه کې نه ختميږي په کم یا زیات وخت کې به ختميږي نو وخت چې کم ده د وخت به هر یونیورسل نه ده دغه شاند سیزن پهマンス کې فاصله زمونږ استاد سوفマンス کې فاصله چې کم ده نو لټس س ام یو نو زرمیل ده خود یو روان سړید لپاره به فاصله کم وي نداو د سيزونو په مانس کې فاصله دي د سيزونو اوګدولې د سيزونو وخت د هر سړی یو شان نشي کچ کولی د سرت زمان او د مکان چې کوم تصور دي اغه بدل شو د ریلیټيويټي ان کې لاب دي دریم پړاو دی لمانوم ورکړې دي چې کله په نور لاسو پینزلس کې اينشټاین یو بل انقلابی قدم واغستو او جنرال ریلیټيويټي جوړا کړه نو په دې کې د ګریويټي نوي ګریويټي په نوي انداز سره ا بيان كلا دوهلې چې ګریویټي چې کوم دا د سینه د چز مکه چې کوم دینه پس پوغمه باندې زور لګی او ځان په لاوی راکاږي دا د نیوټن تصور دوهلې چې زمکه چې کوم دار مثال پتوګه پا باندې په پا زمانه او مکان کې پر تا دا په زمانه او مکان دی او سادهر په شان اوګاړه او په سادهر کې چې ټکټ غټه واچې نو په سادهر کې چې کوم دینه نو ډوغل جوړ شي او کیسما ن اره دوغل چې کوم دیو کیسه کاګلیچ پیدا کی په سادهر کې او په سادهر چې ته بیلوري پرې د مثال په توګه مې نه اره بیلوري به په سادهر باندې غړي نو تاسو په مې په دغه زمان او د مکان په ټګلیچ باندې یا په هم باندې یا په کارويچر باندې رغړي او دا نو د ګریویټي زور د زور په ځای باندې د څنګه بیان کو چې دا د زمان او د مکان په سادهر کې ولی نه دی یعنی خامده کګلېچته دا یو نه وی ان کله کدم پنود لسو پینزل لسو پینزل لس کې وارسو د دې ان کله کدم چې کوم ده په پنول لسو پینزل لس کې دا جنرال ریلیٹیویټي جوړه اینشټاین فو د دې کنسیکوئنسس چې کوم دي ترننه په لوري مونګورو د مثال په توګه باندې پنول لسو شپږ لس کې د اینشټاین ریلیٹیویټي چې کوم ده نه هغه په کامیاب سره حل کو د هغه نه د مرکری چکم دا داغه د دا پرهیلین شیفت کلکولیشن وکړو د مرکری مادار چکم دی اغه پرسیشن کوي یی د خپل زين اخوځي په کلک سومره خوځي د دې سب کتاب موجود د نیوټن په تھیوري کې دا کلکولیشن یا د ایساب کتاب سم نه کی ناينشټاین په ریلیٹیویټی کې دا ایساب کارا کاراو شو دا خړون به کامیابی و بیا په نور لسوا یو کم ډیرش کې اډوان حبل چې کوم دی هغه قتل چې کائنات غزيږي او د انشټاین د تھیوري یو قسمه پرډکشن دی نو پینورل ساو دیرشکي یا یو کم دیرشکي د یو بله کامیابی ده بیا رازا رازن په د انشټاین د تھیوري یو بل پرډکشن دی چې تمونګ بلیک هول وایو چې په کائنات کې په کار د چي بلیک هول موجودي او دا ایله چې کوم دی نو په دوزر شل کې چې کوم دی نو مونګه په دې د دې انسان د دې قابلیت شو چې د بلک هول تصویر جوړ کړي او په 2015 کې چې کوم دی د اينشټاين ستاندارد تھیوري یو بل پرېډکشن چې کوم دی چې د زمانو مکان په ساده کې کوم دی نو چپی جوړې دي چې یعنی ګریویټي ویوز چې ستوي دا غي کچ میچ شو نو تاسو ګورئ چې د اينشټاين د تھیوري چې دا په 2015 نور لسو په 15 کې د جوړ کړي دا پورا سل کاله دا په هر اړه باندې صحیح راځي سالورم پړاو چکم دے د ماډرن فزکس په سفر کې هغه کبيہ خلکو کوانټم کمچماته سره هغه ذکر وکړو د ماکس پلانک او د شروډینگر او د هایزنبرګ چکماتوری دا او د اينشټاین د ریلیټیویټي په منس کې تړون دا یو ډیر غران خبره ده د دې په نتیجه کې چې کوم فزکس ثوريتي موږ وایو کوانټم فیلډ تھیوري پدې کې غټ نمونه چې کوم دینه هغه د ډراک پدې کې غټ نمونه چې کوم دی او ډراک دی یو ریچرډ فاینمن دی یو انریکو فرمي دی او د دې چې په علاوه چې کوم لاژیکل کنکلژن دی یادا چې کوم ځای کې خپل پیکتور سی نارېته مونږ وایي سټانډرد ماډل د پارټیکل فزکس سټانډرد ماډل چې ده کوم چې سلام سلام عبدالسلام واينبرګ او ګليشو د پارټیکل فزیسټیک ماډل جوړ کو هغه ته وایي سټانډرد ماډل اف پارټیکل فزکس او دا د اله ممکن شو کله چې مونږه پدې باندې ووټ ونیدو چې کوانټم تھیوري اور ریلیٹیویٹی یو بل سره پکا میا به باندې سپیشل ریلیٹیویٹی جنرال ریلیٹیویٹی نا جنرال ریلیٹیویٹی د کوانټم تھیوري سره ترنه نه پوری ډډ ډنه لګي او دای اورډرلوه مسله دا مسله حل شوه نه دا سترنګ تھیوري کې خلک کوشش کوي چې دا مسله حل کړي حل کړی دا تر صحه ده پوری خو پایې کې بیا نورې ستونزې دي نو دا د ماډرن فزکس چې کوم پڑاوونه دي او تاسو سره چې ما کوم پڑاوونه پدې ټاک کړي شريکله دا خو زماده نظر او ضروری نه چې دا پڑاوونه د غصیبل کسم بیان کی بې ځکه چې ماډرن فزکس پورې یو لوی پروجکټ دی نو دې ته چې تاسو په خپل نظر باندې ګورئ او تا اا اا که تاسو پدې باندې خپل یو قسمه لیکل کوئ نو کېدې شي تاسو پد پڑاوونو رح شمیره بدلی زمانہ خو ما ولدا یو څو پړاون ورکړي دي هو په اخر کې دا وې ما چې څنګه په یورپ رینیسانس راغې چې پای کې مونږ د ماډرن فزکس کی څوک تا مونږ په کې نور اڑخونو باندې لا نړو په فلسفه کې څنګه رینیسانس راغې په میډیسن کې څنګه راغې په بایالوجي کې څنګه راغې په کیمستري کې څنګه راغې په لټریچر کې څنګه راغې په ارتس کې څنګه راغې نا هغه ټولې کیسې د کټولوی د اورېدې لودي خو دلته زه دا تاک پدې زبانې ختموم چې موږ د پښتون رينېسانس بسنګ کو او په هغه کې به کم کم ټول کې شامل دي زموږ کلاسیکل کلاسکس به سي او زموږ لټرچر بسنګ چې کم ده نو نوی پاळा وته زي او زموږ ساينس بسنګ زموږ پخپل ژبه بیانېږي نو تاسې پدې تاکي هاپفلي امید ده چې تاسو به دا کتلی چې ساينس دومره ګران نه دی څانس په ګراني په خپل ځای ا خو چې په خپل ځای بشینو بیا ډېر اسان شي نو تاسو د د یونیورسيټي او د سټوډنټانو او د ډاکټر شپ ډېر مننه چې موږ تم دا موکرا کړه چې تاسو سره په دې باندې اوس خبري وکو ډېر مننه تا شوکو غواړي یا سټوډنټ سوالي چې په ختنې وکي نو امټیا سېو مړاله ده امټیا سپټمبر دیره مانه چې موږ سره شرکت وکودای کی